Zaman vardı Duran'ın bu yani bazen anne poyma. Acı lagatsın ne basar mı dar şey bu. Duran'ı ne kan basar de dar gigi. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. उम्मीद है जो टोल बैठी था कि जो मज़ूक भाई जो नहीं विलाग सरास्ता उस पे हिम्मत के हाथ में मैं जिन्हें विलाग शुरू को खबर ने जो सराल में स्टूडियो था संग स्टूडियो था राल में गना नुवार द दन ने गाड़े बनो मल्टी पे स्टूडियो की सूख थी इस जकूर है मैं स्टूडियो की सूख थी चुवार में वड़ा बोर बोले उन्हें दार दा बला पे नाश्ता हुए बला कैसा टाइम रहा गले सर पो दस बजे साढ़े दस دغه ازون سبان ابلو د سکول چټیان دی کنه نو چې کله چټیان نه کې به چکل لزوا اور به چکل راوونو اخترم نه پیسې کم دی پیسې پېټرول په 250 روپیا لیټر دی 250 ها 200 تر قربانی دی غسته کنه ها څه خو غسته دی ما ځان ګډه غسته نو نه هم د ګډه غسته دی ما هو نه دی له نا مال راوستے نے زوں بٹی کی جال تا کسانو کوٹر اگئی کر دے مانے دے کوٹا کے نو پ کوٹا کے اندے ویسے نے دیکھ پٹی تو رکھا رکھی گنے ہز زمانہ ڈرو گئے بر رس دے کوٹا دوں سا ویسا نو جو یو کار بو گو گنا دا خبر برشا کم زگا نا لال بو شو سو او پٹی تے بلاٹ زبتا تا پوسو کہ میں سڑی نہ ولک نہ تا پوسو کہ سا سر زما گٹستا کنا تپوس تپوس تی ضرورت ہم نے سید اختر پورز مانی پتا سو د پ ویڈیو گی نہ جی تیار بغڑ رہ لئی خبر نو زنگ بلاک شو رو شو د نن بلا کی بس چل گئی رمیزا پتہ نہ لگی نو سب کی دول د شیطان تو لدا ورانی گئے ورانی خری چورانے سو نہ کیا بوری بے سی بوری بوڑا کو بوری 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 سم مطلب بوری اسری دڑی آو سارے دڑی راشه بل خبر مې وره دا و چورانی سوګنه کې کنه ناغه پسر دڑی زما ضد چورانی کوم زه بیا په ځان نه پویم اجي لګات سم نه پسر مې دڑ شه پو چورانی نه کنه پسر دې دڑ کیږي رمیز را سکول چټیا نه وکړه درګې تر ځانه وس نن راګې نن راګې ګوره نن راغلا کولې 100% چکو او دې کار شو کنه چې واړو حد نوري ګلې نو سره دې سبا دې تور را دا ټول به حتوري کای او ځان ما کمپیان اله او پاري کې سوال نو جواب نه لیکای او بلې پر برالا او راولو نو پدې وجا ان شاء الله تر کنه سبا نه بل برالا کې سبا دې چې تور را دا او سبا نه بل برالا کې ان شاء الله د روزانه چې سکول ته ځګنه نو مال بنن چټیان راګین چې راشي چټیان ولني ورکړین نن پوره ماخه پوره خواند دو غورا وای سومره کول ورګز دا یارا نن سټوډیو مکمل ډک ته هر طرف ته لکان دی بيدا خلک وی دا بيد دا دومره خپول یارته مو دا دې ته وای دا دې دې سي دی وای خپنې در سترګې سي پټي پټي تیارا ست ضرور ست ضرور په باره ګډر کمنټس راغلو سوی و دې خبر نه کې خپه خپه یو مونږ خو په دې ولا کولو دا دا دار د کتر اواز اور دې خبر نه کوي د زه ته ورا شه مې له سو کوي کنه ډېر ډېر زیات خبرې کوي خو په کیمرا کې نه چې کیمرا دې ته لګا کنه خو په کیمرا کې هم خبرې کوي په خپل چینل کې صرف کنه زو زم کور ته روټه و خرمه او او سو ولي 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 او بڑی رجا تو گرمی ڈگنا یو طرف تو بجلی نشتا بل طرف تو ڈیر رجا تو گرمی دا سخا گرمی ڈگنا پشکال گرمی دا ڈیر رجا تو خراب کڑی ہو بھائی دا سے خبر ہے دیکھنا چی ماجی گھر زلگ بجلی شوم دا کور پکارو نگے وہ سٹوڈیو اتر عالم خو بجلی نشتا یو پی ایس کیم چارا نشتا بجلی تو انتظار کون چی بجلی راشی بے بلاک کون د مازیګر پورې مونږ ولا کړو هم مازیګر ز غایب شوم د کور څخه او پای کې بيزوم نه پدې وجه باندې ما نور ولا ګونه کو وس تقریبا د شپې لسنیم بجې ز وزګار شوم نو وس را لم دوباره ولاګ تا بای دا خبره ده کنه چې تقریبا مونږ سلور میشته ولاګو کو
او زونګ مطلب خ پوره ایکسپیرینس مو شو په بلاګ کې چې بلاګ بسنګ کا ان شاء الله نوس پونګ نور امپروو کو د بلاګ کوالټي د مایک کوالټي دا هر څه ان شاء الله وخت سره مونږ امپروو کو وستر مې چټیا نیم دی بایک وچکر م کر لزو او اخترم را روان ان شاء الله نو ډیر خولي خولي چیزان مونږ مه تراولو او په بلاګ کې بداس یونیک سراولو چې مطلب مه ته مزم کوي را اوسور جی جی گرمی ڈیر جاتا رہا لوڈ شیڈنگ دے بلیم نہیں کنا او تاسو په سیګنل ډیر زیات سلو شي ما سره په ټیلنار یو پو ټیلنار او زونګ په دې سل درې وړو کې نیټه خو مکمل کرنے کې زما بل روز ویډیو مې د دې وجه اپلوډ نشو مطلب ما خو ویډیو کړو او اپلوډ نشو نه په دې وجه باندې زونګ ولګ لګ ګډوډ شي خو ان شاء الله هر سبا دوباره صحیح را صحیح کیږي د مخ کې نمم حقيقي تاسو سپورټي نو بای زونګ ولګ دې زپورونه نه امید ہے دبلاگ بس تس خوش ہے ویڈیو لائک ہے چینل سبسکرائب کر جان خیال ساتھ ہے مالی اجازت رکھے اللہ حافظ مان